د پېښور پولیس لاین د ماکه کې ځای په ځای د ریسکیو اپریشن روان دی. اوس هم د دغه ملبه کې د 150 پورې تنان موجود دي. د کم دپاره چې د ریسکیو اپریشن شروع دی، نور تفصیل اخلو د خپل همکار عدنان نه. جی عدنان، څه تفصیلات دي؟ جی بالکل، دی وخته ریسکیو اپریشن شروع دی. زه په موقعه باندې جماعت بهر چې دی هوا ولاړ یم. د جماعت کم نیم چتو هغه روبسلو ډیر تنان چې دی هغه تقریبا دی کې سب انسپکټر حسن خانم چې هغه ډیډ باډي هم روبسلو، همدغه رنګه الیټ فورس اهلکاران چې هغه هم روبسلو. دی وخته ریسکیو 112 ولا ماسه ولاړ دی کم چې په دی اپریشن کې ساخستی او دنه تلو. تاسو سوای څه صورت حال دی؟ دنه نور څومره ډیډ باډیز پراته دي؟ جناب مو انټری چې کله مخکې وکړه نو کوم کوم باندې تاسو ښه دی ولاندې دې دران دا 16 ډیټ باندې چې کوم دی پراته دي، یو کوم دی یو 16 60. ته په دې کې چې کوم یو کس چې کوم ژوند دیونه دا نه لیک خپل چې کوم دی کټل او باقي چې کوم دی دا یو دی یو به مسوله کسان نه لاندې تاسو ورپسې چې کوم دی هغه نه 5 کسان دا مخبل باندې خپل سترګو باندې چې کوم دی او کټل او خپل می لګه ګندې کړی دا باقي دوه کسان هغه سره طریقې دا غي سر چې شروع خپل کټ گئی نو الله دې خیر کې نور سره کسان بکیو خدا خو مونږ تا تاسو لګی چې دن نور سمره تعداد دي دا خو تاسو له خو له سمره ټوټل تاسو یې ډیټ باډیز کم اس کم 30 نه به چې کم دي نور اندازه کیږي چې وی دن بالکل بالکل جی دای وای نادا چې اصل خو ما په لیدلې تقریبا ډیر شونه زیات چي دي هغه د باډیز دی وای چې پراته دي زنه چې دی کې دی وای یو د ونیا دي هغه دا هغه شروع دی ټریټمنټ شروع دی. جی